د لوی سپیشلی څښتنتاله په سپیشلی نامه چې ډېر مهربان او بخون کې دی ټولو قدرمنو کتونکو لیدونکو ته سلامونه او درناوی. نن را سره په سټوډیو کې ستار لالا میلمه دی. هغه تاسې د سوشل میډیا یا رسنو د لارې ټول پیژنئ. هغې د پښتنو د بیدارولو دپاره تر کلونو د سوشل میډیا د لارې مبارزه کړې ده. ډېرو پښتنو شعور د بیدارولو دپاره کار کړی دی. نن را سره هغه په سټوډیو کې دی. انشاءالله تعالی د هغې څخه به سوالونه هم کوو او هغه به هم خپل نظر زموږ سره شریکوي. څنګه چې تاسې کتلی شئ، ما عنوان ورکړی دی پښتانه د تاریخ په رڼا کې. نو د دې همدغه موضوع باندې به انشاءالله تعالی نن خبرې کوو. ورسره به د علي وزیر په اړه هم یو څه خپل نظر موږ در سره شریکوو، او د تاریخ لبیک چې د هغې هغه کم مشر چې و هغه نیول شوی و، د هغې باوجود چې هغې تقریبا 8 پولیسان هم وژلي وو، خو دا چې دغه تحریک لبیک منبع یا بنیاد د پنجاب څخه اخیستل شوی دی او مالته جوړ شوی دی او د آیس آی روزلي خلک دي، نو هغه د هغې باوجود چې دغومره خلک یې پولیسان یې هم وژلي وو، دغې هم کلي وو، او بیا هم لکه هغوی چې دی دغه نه شوړېدا، هغه سزا ورته ورنکړی شو، نه په هغه تحریک لبیک باندې بندیز ولګېدل شو یا په پابندیګانې ولګېدلې، بلکې هغه مشر ورته هم آزاد. بل خوا نه پی ټی ایم چې د پښتون ژغورنې غورځنګ دی، هغې همیشه د سوله ییزې لارینونه یې کړي دي. کوم احتجاج یې کړی دی هم په سوله ییزه توګه یې کړی دی، نه یې کوم خرابیګانې کړي دي، نه څوک وژلي دي، بلکې دغه ظالمانو خپله د پښتون ژغورنې غورځنګ ډېر ملګري شهیدان کړي دي، ډېرې زندانی کړي دي. نو انشاءالله تعالی په هغې باندې به خبرې کوو. نو ستار لالا به اول تاسو سره روغبړ وکړي، او انشاءالله تعالی وروسته به موږ هم دې پوښتنې کوو، تاسو هم خپلې پوښتنې کولی شئ راولېږئ، بیا به خبرې به انشاءالله تعالی شروع کړو. ستار لالا، تاسو خپل اول خپل سلامونه ملګرو سره وکړئ. ملګرو دوستانو سلام علیکم. عمر ارمانی صاحب ته او د عمر ارمانی صاحب لیدونکو ته او ټولو دوستانو ټولو ملګرو ته ډېر سلامونه. هیله لرم چې تاسو به روغ جوړ سلامت هم تکړه اوسئ. نو ارمانی صاحب، تاسو د علي وزیر خبره وکړه. علي وزیر به اول به شروع دغه نو او تاسو بل دا خبر وکړل چې هغه د ملایانو دغه تاریخ لبای تحریک لبیک کو دغه ملایانو په پاکستان کې څومره مظاهرې وکړلې او څومره خلک یې مړه کړل، پولیسان یې مړه کړل، د خلکو موټران ته یې اور واچاوه، خصوصا د پښتنو یې ډېر موټران وسوځل. دې حالات خراب دي په پاکستان کې. بالکل. او د بل طرفه تاسو ګورئ د هغې مشر یې پرېښود، د هغې سره د پاکستان حکومت خبرې وکړلې، د هغې هغه ټولې مطالبې ومنلې. بالکل. او علي وزیر چې د پاکستان د قومي اسمبلۍ غړی دی، علي وزیر چې د وزیرستان د خلکو نماینده دی، د پښتو نماینده دی، د ټولې علاقې نمایندګي کوي، علي وزیر کم سړی نه دی. خان شهید عبدالصمد خان اڅکزي په خپل ژوند سوانه کې لیکي چې زه چې کله د پنجابیانو سره په جیل کې ولم، خان شهید وایي ما ته ملاقات نه را پرېښووي، وایي ته ما سره په دغه جیل کې یو هندو جاسوس بندي و، هغه هندو جاسوس څخه د ما سره زیات قدر و، یعنی هغه هندو جاسوس ته ملاقاتي پرېښووي، وایي ما ته ملاقاتي نه را پرېښووي. خبره دا ده، دا پښتانه دې ټول واوري، په پاکستان کې څنګه دا زموږ پښتانه دي، دا زموږ د پښتنو حدود دی، دا زموږ د پښتنو اریا ده، دا زموږ پښتونستان دی، دا که جنوبي پښتونخوا ده، دا که شمالي پښتونخوا ده، دا که منځنۍ پښتونخوا ده، دا که پاټا
او داخه وزیرستان دی دغه دی دا بلوچستان د پنجابیانو صرف او صرف زموږ ګیس زموږ بارک زموږ لرګی زموږ اوبه زموږ یاقوت زموږ زمرود زموږ کویلا زموږ کرومایټ او زموږ هوایی پیزا او زمینه ایچ دا که موش دا یوروپ دا زیا زده یو دا از موش جغرافیا دا پینچا بیانو پا کار دا بلکل پشتانه چی هر چنگه چی پا پاکستان که هیچ ایزت نلدی بلکل هیچ ایترام نلدی که چرت دا پشتانو پا پاکستان که یو پشتون دا کومی اسمبلی منباری د کوم نام بیا د لوزیر زاره دې ته د لوزیر جرم چشتي ده لوزیر هیڅ جرم نه کوي د لوزیر د فامیل اتل کسان شیدان سی وی دي دا د چا په خاطر دا پښتانه کا په خاطر شیدان سی وی دي دا نه دي شخصي بدی درلوده نه دي کوم داسې بل څه درلوده شر او تر د پښتانه کام او د دغه وطن په خاطر باندې دا شیطان سوي دي نو علي وزیر او د علي وزیر کورنۍ چې دا پر ټول پښتانه کام باندې حق لري چې د علي وزیر په خاطر ټول پښتون کام یو چې تاسو ګورئ علي وزیر څه کله بندې کوي علي وزیر یې په دې خاطر نه کوي بندي چې دی بلته په جیل کې ناست دی علي وزیر یې صرف په دې خاطر بندې کوي چې دی په جیل کې د کورونا په بهانه باندې مړ کړي تاسو ولیدئ چې کله علي وزیر بندې کوي مشر محمود خان هڅه ځي جې ته ملاقات ته ورغلی او بیا مشر محمود خان هڅه ځي پر ټول پښتانه کام باندې ږغ وکړي چې پښتنو راووځئ نن مو د راوتلو ورځه ځکه علي وزیر یې په دې خاطر بندې کړی دی چې علي وزیر په جیل کې مړ کړي په دې کې هېڅ شک نشته د علي وزیر د تره زوی تاسو ولیدئ چې هغه یې هغه به اکثره خپله جیل ته کړی د علي وزیر د تره زوی د ما نه نوم یو څه بخښنه غواړم عارف وزیر څومره ښایسته ځوان څومره زبردسته انسان چې کابل ته راغلی و تاسو ولې په جرګه کې څومره خوند کوئ بلکل تر ټولو څه د ده ښایست دا د پښتنو چرا د ده خولۍ د ده برېتونه د ده چوڼې دا دی د یو ډېر داسې یو سمبول غوندې وو په افغانستان کې ډېر زړور انسان و ډېر زړور انسان و او هغه چې اکثره به جېل ته غوښتې هغه جېل ته خپله کړی هغه یې د جېل نه ډارېده یا د ایشې نه ډارېده ځکه د پاکستان حکومت په دې باندې پوه شو چې دا خو د جېل نه ډارېږي د ته یو علاج دی علاج یې دا دی چې بس دی به وژنې شهیده یې به هغه دی شهید یې کوي همدغسې د علي وزیر سره دی دا چل کوي چې علي وزیر په جیل کې کښېنئ اوس موږ یو ډېره غټه بدبختي دا ده زموږ غټه بدبختي دا ده چې موږ یو مشر نه ټاکو ولې دا سوال دی ولې موږ یو مشر نه یو یو مشر باید پښتون کام ولري یو ځل مشر محمود خان هڅه ځي پر ټول پښتانه کام ږغ وکړي موږ ته څلور جرګې په کار دي یوه په افغانستان کې یوه په پښتونستان کې یوه د ټولو پارټیانو او بل اخري جرګه د ټول لر او بر افغان پښتانه ټول لر او بر افغان او کوم پښتانه چې په ټوله دنیا کې دي که په کاناډا کې دي په اسټرالیا کې دي په ډنمارک کې دي په یوکرین کې دي په روس کې دي په چین کې دي دا ټول پښتانه به یو ځای کېږي ای وخت د پښتنو جرګه بکی وې چې مې شرما مو خان ته زه د جرګې خبره وې کې چې څوک ناراو کې وې زم جرګه کوم و وروره جرګه چې دا جرګه کوم جلسه نه ده نه جرګه کوم میټینګ دی تاسو ګورئ دوستانو اما شابابا څنګه ډلې نه وي اما شابابا ډلې څنګه نه وي اما شابابا چې په د کندهار اعلان وکړي چې څو ډلې نوسو بیا به دا زموږ د پښتونخوا خلک چې وو د پښتونخوا خلک د
د کوټو د پېښور خلک به مخ کې نیو ډلای به نیول بیا به مشه بابا کې وراله نو شه مشه بابا په کندهار کې ځاغو کې ډلای نو په کوټه کې بل څوک ځاغو کې چې ډلای نو په پېښور کې بل څوک ځاغو کې په کابل کې بل نو بیا دا ډلای نه نیول کېږي بالکل بالکل صحیح خبره ده ان کام تا سوراس ایمر دروي چاته لاندې سو مجھے اداس شخصیت پیدا کو پاگا کے دا پرستان کام دا مشر تو ٹولی نشانی اگر رشتہ وائی اگر حس کل دشمن تا سارنا دے ٹنکڑی بیا با مجھ غور کو بیا با مجھ دا ہر چا غور کو علی سو اوز مجھ بدبختی کولا دا غدا چی مجھ دا بل چا پخلو خبری کو توک دا چوکی شوکی دی څوک د ورډ شوکی دی څوک د پارلیمنت شوکی دی څوک د پاچایي شوکی دی څوک د نامه شوکی دی په دا راکندې ولکه اوس تاسو ګورئ ګورئ زه دا کله کله دا خلک ته وایم دا پنجاب لدی دا پنجاب دا څومره بختور قوم دی څومره بختور قوم دی د پښتانه ملا په دې پسې دعا کوي په ماتا پسې نه کوي د پښتانه ملا څه کوي دی دعا په پنجاب پسې کوي او بیا دا پنجاب ته ګوره دا پنجاب ته زموږ ګیس روان دی په خدا قسم درته وایم دوستانو کوم ګیس په کرا کې دی او کوم ګیس په جنوب پښتونخوا په سیوی کې دی زموږ په علاقه کې خالي دا پیپونه تېر سوي دي پیپونه او پنجاب ته تللي دي سنتلې په پنجاب کې دي د پنجاب د خوا بیا خلاص به کېږي په دې ګیس په پنجاب کې په زرو کارخانې چلیږي زموږ وطن ته د دې یوه ټکه نه رسېږي زموږ برق تاسو ګورئ برق په ټول پنجاب کې زموږ برق دی پنجاب ته زموږ اوبه روانې دي دا هر څه موږ یو ملا په قرآن یو ملا دا غږ نه کوي یو ملا ما نه دي لیدلی چې زه یې راپورته شي چې یو خلکو په مسجد کې دا خلکو ته وایي څه خلکو ولې موږ ته یې دا پدار یو ولې زموږ بچیان په کراچي کې بوټونه خرڅوي ولې زموږ بچان په دوبۍ کې مزدوران دي ولې زموږ بچا په سعودي عرب کې خو بدبختي دغه د دغه ایستې دا خدای در کړی دی ملا وای نه پلار ته د پنجابي ونه کور مخ ته چوکې دا څه دا ستارس دي ولې خدای خو ما تر سره کړی دی نو زه ولې د پنجابي د کور مخ ته چوکې دار ولا اوس زموږ بدبختي ټوله دغه ده که دغه بدبختي زموږ دا نه ولای موږ به نن داسې دربدار نه وای په لار او بار کې موږ داسې دربدار نه وای تاسو افغانستان ته ولاړ شئ د پښتانه کام څخه بیا تاسو ګورئ دوستانو تاجکستان ترکمنستان ازبکستان دا زموږ همسایګان دي دا روسیانو جوړ کړل دا سواسي څومره ښایسته یې جوړ کړل نه د روسي پر کور باندې نه د تاجک پر کور بمباري وکړه نه د ازبک پر کور بمباري وکړه نه د ترکمن پر کور بمباري او نه د هغې کورو ته ور واغوښتل هر څه یې ور جوړ کړل ایرپورټونه ور جوړ کړل یونیورسټانه ور جوړ کړل سړکانه ور جوړ کړل بچي هر څه برابر دي خیر خیرات او زما ستا کور ته چرالي حالي لږه بسرا واخي حالي جهادي کوپر دي حالي زمو شي دی وڅټوي بیا ګورې دو سال امریکا رااله ناټا رااله دا سعودي عرب امریکای جوړ کړی دي دا قطر امریکای جوړ کړی دي اوس هم دا امریکای خټ ته دا کشتي چې دا په قطر کې ولاړ دا امارات امریکای جوړ کړی دي دا کویت امریکای جوړ کړی دا عربان په هیڅ نه پوهیږي په عرب کې ته ماته راوښی ښه انجینر دارو به راوښی ښه ډاکټر دارو به راوښی د افغانستان یو څوک لاړی سعودي عرب ته د علاج لپاره دې لیدلی دی یا امارات ته دی خو چیرې چې زموږ خلک یا پاکستان ته ځي یا چیرې چې هندوستان ته د علاج لپاره ځي ولې سعودي عرب ته ځي دلته ډاکټر نشته سعودیانو نه کومه تیاره جوړه کړې ده نه کوم ټینک جوړ کړی دی نه کوم هېڅ خالي د دې د هغه اجازه چې بس پلانې وشه په پلانې وشه باندې خېجو پلانې دعا وایه بس او دا وطن یې چا جوړ کړي دا وطن یې امریکای ورته جوړ کړي بیا چې زما ستا وطن ته راغلو طالب دی هله طالب دی صاحب او پلانې دي څنګه دی هله اسلام په خطر کې دی خلک اوس پوس وس په لیاز د خدای چې دا اسلام په خطر کې نه خپل طالب په دې پوسو چې چین هم دوه کراکه روس هم دوه کراکه ایران هم دوه کراکه پاکستان هم دوه کراکه سعودي عرب هم دوه کراکه دا اسلامي حکومت دی
طالبان ټول ځمکه نیولې ده، نه پاکستان په رسمیت پېژني، نه سعودي عرب په رسمیت پېژني، نه چین روسیه. لکه سعودي عرب موږ مسلمانان یو، ولې په رسمیت نه پېژني؟ ایران موږ مسلمانان یو، پاکستان موږ مسلمانان یو، ولې په رسمیت نه پېژني؟ څومره دا بدبختي دي، موږ دا بدبختي دي. تر اوسه موږ چا ته زارۍ کوو چې موږ ته خیرات راکړه، جرمني ته کوو، سپین ته کوو، روسیان ته کوو. امریکا ته وایي په رسمیت مه پېژنه، اگر موږ پیسې راکړه هغه نه درکوي. و دا موږ خلک ولې په دې سر نه خلاصېږي؟ زه په دې ډېر حیران یم. او دا وطن به څنګه پر مخ باندې ځي؟ اوس وخت دلته دا دی چې دا وطن، یعنی موږ ایندا لرو که نه لرو؟ آیا زموږ بچیان، زموږ بچیان ښه سکول غواړي، ښه تعلیم غواړي، ښه کالج غواړي، ښه یونیورسټي غواړي، ښه موټر غواړي، ښه کار غواړي، ښه کور غواړي، ښه واده غواړي؟ نه، مطلب به پیدا کوو، پنجابیان به وژني، یا به د اسلام په نامه وژني، یا به په نورو نامه وژني، یا دا د علي وزیر دی. اوس علي وزیر کوم بحث کړي دي؟ وورئ به څومره زیات پښتانه وي په لحاظ د خدای، موږ په دنیا کې سل میلیونه پښتانه وي. زموږ د پښتنو نه میدان دی په بندیخانه کې ناست. اوس به چاته څه وایي؟ یو عدالت یې نه مني. ستار لالا، یو خبره را یاده شوله، وګوره تحریک لبیک په دومره زور باندې اته کسان قرباني ورکړه، مګر خپل مشر را خلاص کو. پښتانه چې دي لکه یو دفعه یو ځای کې را سر راپورته کړي، بیا تر اوسه بیا غلي کېږي ډېر زر، که نه لکه بس ما یو د یو ورځې جذبه، د دوو ورځو جذبه، نور بیا هغه کار پسې نه ګرځي، هغه کار ته کار نه وایي. ګوره د علي وزیر تقریبا څه کم یو کال پوره شو، بلکې لا زیات به شوی، او دا بندي دی، مګر یو لکه صحیح لکه دې خلاف باندې احتجاجونه ونه شول، نه صحیح راووتل، نه صحیح پوره لاریونونه نه وشول. دا دغه یو سوال راغلی دی، دا ډېر ښه سوال دی، دا به پکې راواخلو بیا وروسته انشاءالله تعالی پرې خبرې به هم پکې کوو. دې لیکلي چې د پښتون د مسلې حل څه دی د لر او بر پښتنو دپاره؟ نه وایي اوس څه وکړي پای پښتانه څه وکړي؟ یو مشر، ما ولن دا خبر درته وکړه، یو مشر په کار دی، یو مشر، یو مشر بس. چې یو مشر غږ وکړي ټول ورته لبی کړي، تاسو ګورئ او خلک وایي دا خلک ای دا زموږ سپین ږیری دې رښتیا نه وایي، ما ته ډېر زور راکوي. زموږ سپین ږیری رښتیا نه وایي، زموږ ملا رښتیا نه وایي، زموږ ملک رښتیا نه وایي. او خلکو په لحاظه خدای پښتانه خدای څه نه وو؟ یوې سپین ږیری به خبره وکړه، هغه ټول به پسیږو. یو ملا به خبره وکړه چې دا عالم دی، ټول به په پسی شو. و وروره خو سره یو سی پلیا زخوی، تاسو ګوری، تاسو ګوری په پاکستان کې اوس دغه یو بل دا دا دغه چې جوړ سو دی، دا و د ټول ځان اتحاد جوړ سو دی، پیډیم پیډیم مولانا صاحب دی، مشر محمود خان اڅکزی دی، نواز شریف دی. هغه دا حکومت 100% چپکوالای شو که پیپلز پارټي او ان پی نوای جن وتلې، د باچا خان په پخلی افغان پارټي نوای جن وتلې. هغه دا دا حکومت چې په کاوي زما د ملا صاحب سره جنگ، زما د جمعیت سره، اوس ما هغه یو ځای پر ځای پر ځای سره ناش له کورونو. نو دا ښه خبره سوله، ولې زما د ملا په مابین کې جنگ دی؟ دا ملا په مابین کې جنگ چا راچولې دي؟ دغه دا جنگ ختم شو. زه ټولو ته دا وایم، ټول پښتنو ته دا وایم، که د نامه په خاطر باندې مظاهرې کوي بالکل یې مه کوه. که د پښتانه کار په خاطر کوي، خو یو مشر دی چې مشر ږغ وکړي په پسې سه نه. دوستانو تاسو ګورئ، تاسو ته ټاپیک داسې ښه دي چې پښتانه د تاریخ په اوږدو دورانی په رڼا کې د تاریخ په اوږدو کې ګوري. زه بخښنه غواړم، زه تاسو د خانشي دي څو کتابونه د ښکاره کوم. دا د محترم دا کتاب ګوري، دا د خانشي کتاب دی، دا د خانشي کتاب دی، ډېر ښه، دا د خانشي کتاب دی. او دا بل کتاب چې دی، دا د خانشي کتاب دی چې دا په اوکراینی ژبه ترجمه شوی دی. دا کوم په پاکستان کې چې د یوکرین کوم ډیپلومات و، هغه دا په یوکرینی ژبه ترجمه کړې دي، ځکه ترجمه کړې دي چې هغه رښتیا هم دا یوکرین هم دغسې خپل یو لیډر نه لري. ګورئ دوستانو، دا کتاب خانشید په جیل کې لیکلی دی،
خان شهید عبدالسمد خان ته زی 20 کاله په جی کې وړی دی دا هیڅ خبر نه دی دا د کتابونو صاحب کې ته یو بیا تاسو لاړ شئ د پاکستان په ټولو جوړو کې وګرځئ هلته د خانشید نشانی دی خانشید دلته درخت لګولی دی هغه درخت اوس ډېرې غټې دي اکثره پیټې والا چې جېرته ولاړ شي هغه د خانشیدو درختو ته ګوري دا درخت خانشید په جوړو کې لګولی دی خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی لومړی ځل پښتو ته خپل ټکي جوړ کړی دی پښتو لیکدود د پښتانه قام په تاریخ کې دا خان شهید او پیروشان اولین ځل پیروشان دا خپل ټکي جوړ کړی دی ځکه چې دا موږ ته په ټایپنګ کې ډېر اسانی جوړوي دا موږ ته په لیکلو کې ډېر اسانی جوړوي ولې زه غداد لیکم عین لیکم تا لیکم ولی ولی زه دا نه کموومه زما په ژبه کې تیسته کاپ شته ګاپ شته زما څه ضرورت دی د بلې ژبو ټیک ما راخیستي چې خپله ژبه مناقبه ده خپله ژبه مناقبه سخته کړې ده دا علمي کار زموږ لیډر چې دی لیډر ګدمه علمي کار کوي لیډر کتابونه لیکي لیډر د نورو ژبو کتابونه په خپله ژبه کې ترجمه کوي ځکه چې دغه کوم پوه شي خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی د قران مجید او د قران مجید تفسیر په پښتو ترجمه کړی دی د چا لپاره خو زما او ستا لپاره زما او تا مسلمانان یو زما او ستا مذهبي کتاب قرآن دی په عربي ژبه دی موږ نه په پوهېږو باید په پښتو یې ترجمه کړو چې خلک به پوه شي همدغه چې ګلستان بوستان خان شهید په پښتو شاعري ترجمه کړې ده دې ګور قرآن دې ته یو چې چا دې کوم ته کار کړی دی چا د دې کوم د لپاره زحمت ایستلې دی موږ هغه شاته کړی دی ولې تاسو ګورئ ما پنځه سیم په سبق په چمن کې ویلې دی په پاکستان کې دوه سم سیم به ما په شالخانې سره ویلې ده په پښتو باندې بیا د هغه نه بعد بیا ما جلال آباد کې په پښتو باندې ویلې دي ما د خوشاله ما د خود د نه د پاکستان د مکتب کتابو کې د خرشید خبر اورېدلې ده نه د افغانستان ولی ولی سوال دا دی ولی ځکه دوستانو هم په افغانستان کې څلوېش دا اوس د موږ بدبختي زموږ دا اوس بدبختي دا اوس موږ وطن دومره بدبخته دی دا هم دا د زهر شاو دا اوس شاو بدبختي ده پښتون پښتون یې مکتب ته نه پرښوې پښتون دا زموږ د علاقه د اطراف پښتانه چې دا خو بیخي په عسکري کې نه نیول په پنځوس نفره به یو نفر عسکري ترکوي هغه یو غریب مسکین بیچاره د کلي ملک و د کلي خان به یو سړی به پیدا کړي غریب بیچاره هغه ته به یو څه پیسې ورکړي هغه به عسکري ته ورکړي په عسکري کې به یو مداره دریشي ورکړي یو لرګی به په لاس کې هغه عسکر به ناست ول د بې ادبي ما دوه کاله به یې خپلې سپوږې مړې کولې یا به ټوله ورځ ناست ول دا ورده به یې ګنډله دا زما او ستا د صاحب منصب زما او ستا د عسکر داسې احترام او داسې عزت وکړه ځکه د مننه پورې زما او ستا او عسکر زما او ستا د صاحب منصب ته خلک احترام نه ګوري دا بابایي بدبختي ده د ډاکټر په ځای باندې زما او تا ته یو ټک کښېنولې یو ټک نه دی ټکې چې یا کوډې چې لیکي د شبخانې پر ځای به یو زیارت راته جوړ کړو دا زیارت له بکلې د فوټبال د کرکټ خاطر به موږ د سپي میدان جوړ کړو یا د خرګټو میدان جوړ کړو دا بدبختي نور کې زموږ په پښتانه کې چې خپل پښتانه پوي نه سي تعلیم نه وکړي نو کې دا پښتون ولا کا پوي کې ها که ساتي دا ما خبر از ما دا ده کنه لکه دلته یو مسله ده کومنګ وګورو صمد خان بابا هم د زوت د پنجاب د زندانونو کې ډیر وخت تیر کو د سه غفار خان بابا هم تیر کو وساري وزیر هم نیولای کیږي په نوبت نوبت باندې دا ټول نیولای کیږي او هغه کوم حقوق چې د پښتنو دي هغه ورته نه ورکړول کیږي کنه لکه دا کچیر ته پارلمان کې موږ وګورو دغه د درې صوبو ټول غړي چې راټول کې د یو پنجاب سیفتونه چې دي هغې ته نه رسېږي نو دلته خو دوی څه وخت کې خپل حقوق د اغولی نه شي اخیستلی زما خبره اوس خلاصوم بیا تاسو له وخت در کوم نو په کار دا نه ده چې د لوی افغانستان دپاره باید موږ کار وکړو چې لوی افغانستان جوړ شي که موږ همداسې په دغه
پښتونخوا کې نښتلی یست او دا د پاکستان سره یست خو همیشه به د پنجاب په غلامۍ کې ژوند کوو. زما خو یو بل نظر دی لکه دا ستاسو خپله په خپل باندې خپل دغه پې واچوئ. د پاکستان په قومي اسمبلی کې درې سوه دوه څلوېښت چوکۍ دي. سیټه دي او بالکل درې سوه دوه څلوېښت دي چوکۍ. د خیبر پښتونخوا دېرش چوکۍ دي. دېرش او زموږ د بلوڅو د پښتنو چې صوبه بلوچستان ورته وایي د دې پنځلس چوکۍ دي. دا چې سره جمع کړې دا څو راځي؟ دا پنځه څلوېښت. یوازې صرف یوازې د سند شپېته چوکۍ دي. هغه کوچنی سند زموږ زیات دی. په پاکستان کې د پاکستان مردمشماري چې ورته وایو یا سرشمېرنه چې ورته وایو په افغانستان کې په سرشمېرنه کې پاکستان دوه سوه شل میلیونه دی. دوه سوه شل میلیونه. بالکل. په دې دوه سوه شل میلیونه کې سل میلیونه پښتانه دي. دوم ځای پښتون سي او پښتون هلته هېڅ نه لري. پښتون هلته در په دره دی. ځکه در په دره دی خو ما بیا درته وویل چې زما او ستا په وطن کې نشه مکتب شته. زما او ستا په وطن کې نشه کالج شته. زما او ستا په وطن کې نشه یونیورسټي شته. زما او ستا په وطن کې بیخي یوه اکاډمي نشته. اکاډمي څوک پېژني نه. ګورئ په دنیا کې سل میلیونه پښتانه دي په لر او بر کې. دا سل میلیونه زموږ د ژبې لپاره په دا سلو میلیونه کې موږ درې اکاډمۍ لرو. د پښتو اکاډمي یوه په کوټه کې ده. یوه په پېښور کې ده. یوه په کابل کې ده. په کندهار کې د پښتو اکاډمي نشته. زموږ تاریخي ښار دی. په جلال آباد کې د پښتو اکاډمي نشته. په هرات کې د پښتو اکاډمي نشته. په هلمند کې د پښتو اکاډمي نشته چې د افغانستان غټترین ولایت دی او ټول نفوس هم پښتانه دي. په مزار په پنجشیر خو پرېږده. نو دا پښتون چې خپله ژبه لیکای نشي خپله ژبه لوستی نشي د خپلې ژبې تاریخ ویلی نشي نو دا پښتون کام به څنګه مخکې لاړ شي؟ دې پښتانه کام ته ابتدایي کار نه دی ستوي. او بیا که تاسو ګورئ موږ پښتانه دومره زور نه لرو چې موږ خپلو خلکو ته کار وکړو. موږ دومره پیسې نه لرو. دا رښتیا ده. دا یو حقیقت دی. بالکل. په ټول پاکستان کې دومره پیسې نه ته جوړ کړي. په ټول افغانستان کې دومره پیسې نه شته. خو یا به امریکا پیسې درکړي یا به روس پیسې درکړي. تاسو ګورئ دا ټول دنیا مملکتونه چې جوړ شوي دي هغه خپله نه دي جوړ شوي. د بل چا په کومک جوړ شوي دي. دا دومره غټ چین وګورئ. دا دومره غټ چین د روس په کومک جوړ شو. کله چې لیلن انقلاب وکړي چې لیلن کله انقلاب وکړي زموږ د وطن څخه غازی امان الله خان اوس سوه بالاعظم توپکان ورته راواستول. بادام یې ورته راواستول. تورې وڅکې. افغانستان د شوروي سره کومک وکړي. ځکه تاسو ډاکټر نجیب هغه یوه بیانار ویدلې ده چې زموږ دا سوچ وکړي زموږ د چا ملګري شو. تاریخ چې مو وکتل زموږ پلار او نیکه ګرم د چا سره کومک کړو د چا سره دوستانو دروس کړو. هغه چې روس راغلی وروره دغه د جهاد خو بېرته هغه خبرې ته راځو. برت ما هغه زړې خبرې ته راځو چې ما او تا در په دره شوي یو. ځکه چې ما او تا علم نه لرو. ما او تا کوم قرآن مجید چې دی هغه ما او تا نه په پوهېږو. هر چا په غوږ کښې راته هغه کلچره راته جهاد زه خو روان یم. زموږ بدبختي خو دا ده او یو موږ انپړه پاتې شو. بالکل. یو مسله داسې هم ده که نه لکه اوس که په افغانستان کې دغه جګړه نه وي او دا افغانستان لکه اقتصاد نوی کمزوری شوی او همداسې پرمختګ په لار روان وی بیا خپله دغه پښتنو یووالي ته به ډېر لاره اسانه وي. ځکه چې د یو ملک اقتصاد ښي هغه خپله خلکو سره خپله ورزي ورسره یو ځای کېږي. خو دا لکه موږ خپله پښتنو چې لکه د هغه پوهه موږ کې نه وه. موږ پنجاب په خپل مینو کې دومره اخته کړو. افغانستان یې دومره وروسته پاتې کړو چې اوس د کوزې پښتونخوا خلکو لکه په هېڅ صورت نه غواړي چې داسې یو هېواد سره یو ځای شي چې هغه خپله
لکه اقتصادي کمزوري او پاکستان ته احتياجي خدا کارچا وکو دا کارچا ته پنجاب خو خپل افغانان په دې کې دا زرشا دا زرشا دا د زرشا او د زرشا د پلاټ دا او شا دا د غوي کارګوري ما بل ما څو مخکې ما څو مخکې دا کا تلیفون وکړ دا وایي څه صبر کړی ته معلومات پاسپورت شاکي هغه تذکره ما زه په شوراوا کولو سوالیک پیدا سویم هلته ما د افغانستان په دا 15,000 کاله تاریخ کې تر اوسه پورې هلته مکتب نه دی جوړ سوی هلته شفاخانه نشته هلته سړک نشته هلته صفا اوبه خلک پېژني نه ما زه په جاپان کې نه یم پیدا سوی نه په روس کې پیدا سوی تاسو ګورئ موږ داسې ډېر ولسوالۍ لرو چې په هغه کې تر اوسه پورې مکتب خلک نه پېژني په سپین بولدک کې تر اوسه کالج نشته سپین بولدک د دا ټولې علاقې غټترینه منډۍ ده هلته کالج نشته هلته برق نشته دغه اوس اشرف غني په برکت سره زموږ په وطن کې نوشتیانې جوړې سولې په کندهار کې نوشتۍ جوړه سوله په هلمند کې نوشتۍ جوړه سوله په هرات کې نوشتۍ جوړه سوله یعنی دوه دېرش نوشتیانې د اشرف غني بابا له برکته په افغانستان کې جوړې سولې هغه نوشتیانې خدای خبر دی هغه نوشتیانې کې وایي نن ما واورېدله چې هلته وایي اردو ژبه لازمي که چې اردو ژبه به خامخا هلته وایه په دې باندې ما یو دوه پروګرام وکړل ما خو هغې باندې لږ دغه د اردو تاریخ مې مته لږ وویو چې اردو خو انګریزانو د برصغیر ژبه کړه رسمي په 1908 کې د هغې نه مخکې فارسي وه هغوی دا خپله لکه دې دپاره یو کار کوو چې په راتلونکي کې به دوی څنګه بیا برصغیر په دغه د ژبې په لحاظ باندې دوه تقسیمه کوي نو هغه اردو هلته لازمه کړه ګنې اردو ژبه چې ده دا هندي یوه ژبه ده خو زموږ د پښتنو دا کار بد دی دا منافقت کوي ځکه هلته د هندو نه نفرت لري او هلته د اردو ژبه د هغې د هندي ژبې هغې صورت د هغې غلامي کوي د هغې ژبې په ځان باندې واکمنه کړي په دې باندې ورځ ما دوی سره ډېرې خبرې هم کړې دي هندو په رښتیا د انګرېز ازادي واخیستله هندو دا اوس هم د دنیا په ټولټیچي کې دی د دنیا په شلو اقتصادي مملکتو کې دی هندو دا اوس په دنیا کې شل کیسه موټر جوړوي دا زموږ په ښار کې د هندوانو موټران سیټي بسونه د هندوانو دي ټاټا دا ټاټا یې موږ ته موت نه راکړل افغانستان ته دوه سوه بسه ټاټا هندوستان و اشرف غني بابا ته ورکړل هغې دا دوه بسان په ښار کې نشي لګولی ځکه چې دا بس دي غټ بس دي په دې کې دا مکتنسي په بم نه دي دا مکناتیس دا چې دا بم باندې ونه تړي څومره انسانان به کې مري بدبختي دا د خپل خلک دي نه پرېږدي خپل وطن ته خپل وطن جوړی نه دي پرېږدي د یوې خوا یو راروانو د بلې خوا بل راروانو پل به دې جوړوي طالب نړوي شفاخانه به دې جوړوله طالب نړوله سړک طالب نړوي ډاکټر طالب نه پرېښوي اوس پرون ما واورېدل یو ډېر زبردست لایق ډاکټر چې په مزار کې وو هغه یې وژلی دي ولې وژلی ولې ډاکټر وژلی ځکه ډاکټر وژلی شفاخانه خرابوي چې بیا به ستا مریض به بیا لاور ته روان یا به کراچي له روان وي د هندوستان سفارتخانه خو شکر دی نهشته هندوستان ته خو څوک نشي کولی ځکه ویزه به چیرې و دا شی یې داسې جوړ کړي د دې طالب او د پخواني لنډغر د دې څه فرق دی د دې هېڅ فرق نشته یو سوال راغلی دی خو زه پرې پوره پوه نه شوم ځکه دا فرمان الله د پښتونخوا نه رالېږلی وایي زماني صاحب پاکستان پښتنو دپاره د افغانستان کوم مشران ښه دي او که هغه نور دا اوسني مشران ښه دي او که هغه نور لکه دې به داسې لکه مقصد دی زه پرې په دې پوره پوه نه شوم خو بیا وروسته کېدای شي دې بلکې صحیح کلی دی راته ښکاري دې کې به وي قضا صحیح ده زه د دې نه بعد دغه شو زه ډېرې کړي دي چې د افغانستان د پاره کوم حکومت خو د طالبانو که هغه پخوانی حکومت لکه دې مقصد دا دی او صحیح شو هغه اوس لکه روښانه کړه خپله خبره خو زه خیر دا به دغه کوم دی بل رو لیکلی چې پښتانه به کله یو کېږي که نه لکه دیو کې یووالی راوستل دا خو هغه ساسې ورته جواب ورکړی و چې تر څو پورې پښتون یو مشر پیدا نه کړي او هغه یو مشر شاته ونه درېږي هېڅکله به دوی په مخ باندې لاړ نه شي او نه به خپل حق
تر لاسه کړی همیشه په همدغه حالاتو کې. ځکه دې بل ورور مې یو سوال لري ده، دې لیکلي دي چې پښتانه اوس نن سبا کې ټول د ګاونډیانو غلامان دي که نه، لکه دې داسې یو د غره لیکلی دی. دې بل ورور لیکلي دي وایي ستار ډاله تریخ حقیقت، لکه ستا خبرې یادې کړې که نه، چې دا یو تریخ حقیقت دی، بلکې وایي ټول رښتیا دي. انشاءالله تعالی اچکزی صاحب په راتلونکي کې به تاسو د خیر سره موږ سره په نورو پروګرامونو کې بیا ګډون کوئ، او دا به داسې کوو چې بیا به د پښتونخوا نه هم ځینې که نه لکه تاریخ پوهه کسان چې په تاریخ باندې، لکه ځکه ځینې وخت کې موږ ته دا ملګري څه وایي چې تاریخ خو تېر شو، خو د تاریخ نه باید موږ فن واخلو، ځکه چې تا موږ د تاریخ نه خپل درس وانخلو په راتلونکي کې ما غلطیګانې بیا تکرار کېږي. نو په خپل تاریخ باندې به خبرې کوو، او دغه خپل په تاریخ کې چې موږ کمې دغه مشکل لیدلی دی چې په راتلونکي کې انشاءالله تعالی هغه بیا تکرار نه شي، کوشش به دا کوو. نو دا به د خلکو سره شریکوو، یو به داسې کوو چې دغه د پښتنو تاریخ او د پښتو ژبې تاریخ د دې په اړه به صحیح معلومات ورکوو، ځکه دغه تاریخ چې دی دغه د مختلفو که اروپایي تاریخ پوهان هم لیکلی دی عام صحیح نه دی، او که خپله ځینې ګاونډي هېوادونو کې هم چا لیکلی دی هغه هم سم نه دی، په نورو ژبو هم لیکل شوی. اوس خو د عیسای ځینې غلامان هم دغه د افغانستان په تاریخ یا د افغان په تاریخ باندې ځینې خبرې کړې دي، ځکه هغوی پیسې اخلي بیا داسې تاریخونه لیکي چې په راتلونکي کې بیا هغه هم یو ستونزې جوړوي، لکه داسې ځینې تاریخونه د مغولو په وخت کې لیکل شوي دي چې هغه هم صحیح تاریخونه نه وو، بس هغه فقط مغولو چې څه غوښتل هماغه شان دی د پښتنو په اړه باندې لیکل. نو انشاءالله تعالی دې باندې به په راتلونکي کې خبرې کوو. که تاسو څه ویل نه غواړئ دا پروګرام به اوس فی الحال دپاره بس کړو، انشاءالله تعالی بیا به بل پروګرام کې. ډېره مننه، ډېره مننه کور ودان بچام لوی چې ماته دعوت راکړي. انشاءالله یو ځای پروګرامونه سره ولرو، یو ځای اتفاق ولرو، اتحاد ولرو، پر پښتنو باندې خبرې وکړو، او د زموږ د ځوانانو دا مزغه ور خلاص کړو، دا مزغه دا سر یې خلاص. تاسو ګورئ په 2016 کې چې زه اول د واره پروګرامونه ما شروع کړل، دا زموږ الکوانو به ماته دای شان لیکل، زه به اریاسو چې دی چشکې کلي دي. دا د فیسبوک برکات و چې زموږ پښتنو د پښتو ټکي په پښتو باندې لیکل، په پښتو باندې ویل، خصوصا د پښتونخوا خلکو. دا یو حقیقت دی، دا فیسبوک برکات دی. د دې فیسبوک نه برکات خو زموږ دا یووالی پیدا شو، ټول سره یو کو. اوس په وزیرستان کې کومه بدبختي پیښیږي، په چمن کې ځوانان مظاهرې کوي. بالکل، په چمن کې کله بدبختي پیښیږي، په پېښور کې ځوانان مظاهرې کوي. دا خو موږ ډېر غټ خیر خدای راکړي، خو دا فیسبوک به دغسې استعمالوو چې د وطن په ګټه. موږ بله میډیا نه لرو، دغه یوه میډیا ده چې د وطن په ګټه استعمال، د خلکو په ګټه استعمال کړو. دا چې ماشومان یې وویني، ښځې وویني، سپین ږیری وویني، او هغه خوشحاله چې د هغوی بچیان یو څه زده کړي. نو ډېره مننه کور ودان بچیان مړي چې ماته مو وخت راکړي. بس تر بل پروګرامه پورې په لوی الله جل جلاله سپارم، خوشاله آرام او سوکاله ژوند ولرئ د الله جل جلاله په امان. ډېره مننه، ډېره مننه.